موز الله نغوري نهر موز الله قبلي چې سړی راشي ټونګي ووي او ډزه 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 ووت وګوره دې ته مونځ اسان دي نو د هغې د مونځ څه مونځ دلته د مونځ د هغه مونځ مراد دی چې په هغې کې خشوع وي اطمینان وي سکون وي د الله طرف ته توجه وي دغه مونځونه ګران دي او دا سبحان الله د الله څه ناشنا خبره ده والله چې دغه مونځونه ګران دي دغه مونځونه کول دا اسان کار نه دي مگر دغه خلکو ته الله آسان کړی دی چې بچا کې عاجزي وي.